Welcome to Zama Kala Kotli Grand Gusal. Vă toți sarcale eu și pe dimu ca bune muncă. Guna partita. Guna partita. Roniu, turnamente, pe le mișmu de. Și a curtul asta. Cum și a curt timp de? Ah, ca timp de și la final de gata leu. A găsit să băsra ce ole de mișmu. A fost a curt turnamente. Nu băsă. Două căvești și la chiar sau gătu două pulde a găsit. Două pulde. A fost jumate a găsit. E barlase jumatul de ei, nu? Nu vas raoniu, mălgăru, trul, ci sumra joint kije, aguta dirdir, da o să lăm una, magid rasara de meci ta raoniu. O, ah, ki tim sa ramo meci te. Ca sa mu fi fenul. Po sa ah, da, member se pe num ci cum da gemuna shurudi Olympics. E nurbodar, aji se pe num marhuma. Ai ki muia meci te nan. Gona partita raoniu. O, magid rasara de zeema. Normal gribas nor sabora oni sel mahki lordi mujna mahki lordi no do terapiu to sta muya tarusa pore pa de khpal pe jaide ki no shiri do pulde nanda da daga do shi u kha de pulde kana de kadi khubsurate o ke do zain nure shoda na jikum de orgum em ramande bebe kai patne legi ji mush pa se ramande o si so ha do magbarada do بارادا الله دې ټولو بشخي او دا مو خپل پوری سایډ نه دی پلر اوړي دو اختر نواز سلامونه کوي وعليكم السلام اختر نواز هېني ټیم نو سپي اختر نواز به منیم نن روره به میچته شاکوټ ولا تا اچا سره مو چې پینلو پدی بو سو کنه نو پدی سو او دا ودام کوي چې سیګنل یې مضبوطی وي نو مو به تا تر اخیری پورې سما او دا مقبره شي مرده او الله دې ټول مؤمن مسلمانان چې په دې مقبره کې څوک پروته دي وفات شوي دي ټول دې وبښي دا و تاسو هم کوم یو مرته کوو دغه جمعه ته روان یو ورو مسجد را سره ده اصل کې موږ پیدل دم را ګرځو نه نو دا چړای مو چې وله نو دغه ده سای موزه ته نه رسی یا ایده پا سیونٹه بانی موٹرسیکل بانی گرزو و یا پا گوڑو بانی دلتا که لگا این موٹرسیکل دیر دیر که دیر پا دیر نا پاکش تالا خوره که دقا می پاسوانه پرچی نا بسلون دیر کشو بزور پرچی بانی لان راو خود پاسوانه او بلا خبر دادا چه ملگری داده کومنٹو نا کهی خوره لگا زه آریو زکر نشم کتای کومنٹا چه مویا میش تزان رسوانه دا خوصی رب تاستا می دا لیاری لروی دا چه کم ده نو دا آغا می دا تشهل ایریا چه گوره مو یا نن دې دې طرف ته پکې راو وسو کوم ملګری دې کورونو وینو خپل لیر شو وینو شاب قربانی ولې او رضوان خان سلامونه کوي مهندس خان سلامونه کوي روان شو مزه ټایم خټک جوین دا غته ډیر ډیر دوسه مزه دې ملګرو ته بلې اختر نواز سلامونه کوي وعليكم السلام ټول نصر الله خان دې جوین دې هغه ته ډیر ډیر دوسه سلامونه نصر الله خان ته وسیم الله نره دې هغه ته سلامونه اسا پوسین دې ملک سی هغه ته سلامونه فضل دې ایډز ملک فضل ته سلامونه رضوان خان دې او منتیس خان اختر نواز دا ټول ملګرو ته مړه بچی سومره جوین دی ویلی چې ظهور خان دی پی پټان خټک دی هغه ته سپیشل دی ډیر ډیر دا سلامونه نو ټول ملګری چې سومره جوین دی موږ طرف نه مو صرف سلامونه راسی وو دا الکه رحیم پکې رولو رحیم زردان رحیم زردان څنګه چاله په جرمنی کې شنګ یاسته سیګنل ویښ شي سیګنل ویښ شي جرمنی کې خوشحال بوت څنګه نیوی کوبل نروړی جرمی څنګه به خوشاله وسیم ملک صاحب سلامونه کوي وسیم سر ارشد محمود دی ټول مو ارشد محمود په خیر څنګه چاندې ټول بس مسافرونو ته مشتره بنا دا واستم د مشتراوړي مشتدا او کوي چې میچو ګټو الله فضل سره خیر زید خټک پکې جوین شو مو یو رور برمنګم نه زید خټک ته ډیر ډیر دا سلامونه لاجبر خان انکل له غتم ډیر ډیر دا سلامونه او خټک بوس کینګ رولز هم جوین شو غتم ډیر ډیر دا سلامونه ګنا پټی ته روانه یو کرکټ میچ دی زه یو غومنا ماشی چې تا ورکه هغه که هرشته غیب در روسینه کومه غومنا ماشی ته مو در ریکوست چې زرت زره مشته جواب ورو کی را ورسی کومنت کی لایک کی څه کوي ها دو چې کوم نه شکو دې سولې کوم بلول جی دې هغه زواده ولې شونې غریب خا ډیر لکم غاونه کې ده څنګه وګوره سمره خوستا ویډیو ته څنګه ودری دو چې بدر نو پوی جو مای چې کنه پورتره نو بوسی کنه ته یې ودره دا غریب لکه باز د سیده چې الله دې ورته روح سیات ویر کی او سومره لکه په طبیعت کې دغه دایجی کنه دومونه پټو بوسی کنه لکه دمر ماجد ته زون ته رنج دو کو دا
اوکے پس سائیکل کی نا پس سائیکل کی نا پوٹھو پس سائیکل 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 کی نا پس سائیکل کی نا سائیکل دے غریب بس سائیکل چلی بس زاجی سو ٹیم آؤٹ کی جی بس ٹولو ملگرو تو سلام نہ ڈی ڈی روز زید خٹک سے پکی مشتا ڈیر لگا گاؤ کو جو ایڈمن کی کوشش پر شکریہ ڈیر مانا نہ رو رہا بہت اسے جم دے اسے اور مو یہ کوشش دے وی چتو سو خیر دی وی چتو سو مسافر رو نو تجی کوم دے دی کلی اپ ڈیٹ دیر کو مشتا ز کا پتہ لگی دی دی کلی حالات دس داکڑے چے مو یہ کوم دے او جی مو یہ کوم دے خپل او دوبے کے دوی ہفتے تیری کی نو آل تک مشتا دے سو سو شو چیرا پدی مسافرے کی چ کوم دے نو دی کلی حالات کرے پسڑی بن ڈر گرو مو لک مو ب پکی دا وچ اس ب مشتا سوک دی کلی نیوز رکھئی مش پتہ نہ دی پلا روتیو بابا کی جوائن شوق نواز بابا اسرار محمد جوائن دے لولی کمنٹ ہی بودی کو سگنل دل تک ویک شوی او نورزاد گل مپا کی جوائن شو چ ڈیر سلام ٹھولو تا خیر دی وی نورزاد گل متا او نن میچ تے پ گنا پارٹی کی اے اخ کی ٹیم سرے مو یا میچ تے شاکوٹ والا چ کمتا نہ فائنل مو یا بل ریزو گٹو نو بس دو لاری گودری دتا شیو کلے دتا شیو ا بودے پ کی ڈیری شوی دو مجھے پچی سیٹ ترونیو باجی لکا مشول سپیشلی سلام تو نورزاد گل ما الیزبری خیبر خان تا دیر دیر داو سلام لجبر حسین اجی سیب تا دیر دیر داو سلام او کر روج ودی ما تا دیر دیر داو سلام دو مجھے ترونیو ایکشن دیتا طولو تا پچی سیٹ ترونیو لگا برلسی دا نو بس دو دی کری خواندون دی خوستا موسم دنن بیا و ریز را غری دا چی سو پوری مو یو مڑا دی ویڈیو گونو غام ما کوي ډیر ملګری پکې مشته ای چې کله ای چې بازار ریکارډ کا کله ای چې واډ ریکارډ کا باجی ملګری گیلا وږي چې کني ای مو شنو ما و نه غستنا غا په سکرین باندې رون شي ای دی واجی خپه کې چبونه ټول مشترب نه ګراوند تر نږدې شو او ان شاء الله کوشش به مو وی چې په ګراوند کې دغه سیګنل سترونګ وي نو تاسو مش لا خوشی نو تاسو لا شي یو دی خیره تر خو به په پیج باندې وی ښا ای مو چې کومه بل پیج ده زما کلی کوډ لګنن هغه کې باقاعده اردو کې لیکل شوی هغه به وي ښه ګراوند نه اوسېږو ټولو مسافرو دی ستړي شو یاره د اوس سلام دی دما خلو بیا به وکړم شنګلې بیا به واپس نه هغه ځای پورې خیر دی ودر هغه ځای پیش باندې به لایف روشو او هم پکې دغه دی شروع شوه او پکې شروع شوه او وریځ راغلي د خو باران نه او ډېر خوسته د رحمت باران نه وګورئ او دې پله به هم دته د ویو وشي نه وګورئ ښه دا شاته چې کوم نه کلی ایریا ټوله شاته پاتې شو دغه بوده وګوره چې څومره شوي ښه کوټلی ګلان اینډ صالح خانه پوه شوې پکې طرف ته دغه کورونه ووتو او دغه پله روډ وته دی په دغه لینډ باندې ډوګ ته لینډ روډ وختي په باندې زه رالمه ډوګ پول ته ډوګ پول ته ډوګ پول ته په روډ وته موږ په باندې لوړ یو او ډېر زبردست روډ دی لکه اسانه ده اخترمود دی چې انشاءالله جیت اپ کی هوګي انشاءالله انشاءالله به دعا کوي ورونو او بس انشاءالله خیر اسا جون اپ کې فضل کریم پکې جوائن شو فضل کریم ته ډېر ډېر دعاو سلامونه فضل کریم څنګه چلې نو فضل پکې چې ډېر ستړي شه نو بس ستړي زګو چې څنګه تاسو ته مو یو غوره یا ګوړې یا موټر سایکل وی زیات تر پاغه ګرځو نو ځکه چې بیا ستړي کېږي نو چړې مو چې وو نو بس بیا لین ګارډ ور شو مستور ز سلامونه محمد علی تم سنی خیز لم حد بو تاسو وګوره خو کچیر سیګنل وی بشار کړي لګا شاند ما خو بس دا و کوي چې سیګنل وی کنه موشته بیا څه پرابلم نشته خو موشته پرابلم دغه سیګنل وی ویلې چې کوم به موږ نه ډیر لري پوت شو تا ور چی کوم نه بس دغه د ګراوند تر ور سی دی خیر اتره زپروسین خټک جوائن شو عمر خان دی ټول ملګری جوائن شو او ګراوند تر ور سی دی مو یا پاتنه نه لګی چې ټیم ولا چې ته نوستي نه دی راغلی ماجی د موټو رولو کسا دا چې موټو دوه دوه په دوه وجنګی جو ګوبلا ویو کی دا ګراوند دې خیر اسره ګنا پټه او بس ټول ته ډیر ډیر دا وسلامونه لا پارا صحیح دی سوته وی به ما دی ګوای او تاولا خان سلامونه یی تو دا ډیر دی دا سلامونه او دا اولمپکس هغه تر ورو مقابله دی دلته کې ممبر ته په نوم علاده وبخي حاجی نور بادر مرحوم دی خان د امتیاز ده جوائن شو او
عطا الله خان سلامونه کوي جان اف کی فضل کریم سلامونه کوي ظفر حسین او بس موږ اوس دغه ویډیو باندې کو بیا به تلش ډیر بیا لږ ډیر پاس بیا راشو ها ترای پورې ټولو ته ډیر ډیر داو سلامونه جاوید رولو جاوید به ته شارټ کټ کې داو سلامو کې بیا به ویډیو باندې کو الکه جاوید ټورنمنت خو شروع دی صحیح حساب کتاب دی صحیح نو بس طریقې سره جوړی دی خو ته کې تاسو دی وژن لږ بیزیو ټورنمنت حالت کې کنه نو اوس ان شاء الله دا ستړی ښه دل مازال مو یو کو ستړی ته فرنک قسم کو کنه او بس رسکه موږ بل څه بیا ته ان شاء الله والی بال میچ بو وی څه بیا ته او نن تاسو یاره مو ته خپل مو کا نه میلو وی د ټورنمنت په واجه خپل هلته ټورنمنت کې بیزیو خو دې ممبر سه دی اولمپکس دې کیل اولا په دې کې ورکه چې ملګری لایب ګوري لګیا ده لګای چې څوک ټول ملګری مسافر چې کلی کې دی کا بار دی او کا ایتلی کې دی انګلند کې دی دنیا پار بوت کې دنیا کوم ګډ کې دی نو په دې کوم په جونه چې کوم دی په دغه ونه دا تاسو شیر کې او خپل لایک کې چې دغه کې مې تاسو سره تاسو مې سره تاون مې په دغه کې نو ډېر ډېر مینه کومنی ها جاوید چې کوم دی مو ډېر شرور باید دوست مو دی او شیخ وسا خو خوږی خبرې تاسو ته پیښ کی مو یو رول میچ تا خو مو یو ټیم ولا ممبر زی نه دی رغلی شاکوټ ولا رغلی دی نو بس مو بلغه نه کې دما و بیا به دوباره لای و چلو ظفر حسین ای چې جاوید ته وای چې ظفر سره اډ شکنه ظفر حسین خټکه تاسو ها ها ان شاء الله اډ ها لکه ووري دوه ها او نو بس ټول مو سفرونه ته ډېر ډېر دا سلامونه مې ولا ماجد خبره چې لګا شان راشته ورته رخبل وای ماسو ټول مسافر له دې مشترک له دا وسره ده لکه شان د ماخلو به پوسټ روزو لایبونه په پیژګونه بروسو کسینه دی الله الله پامن